اسکو جو مسلمان تا صحیح او حلال طریقہ دنیا میرا ویدل مال او دولت میرا ویدل دا اللہ دا طرف نے او عظیم نعمت ده او د دې نعمت شکر دا ده چې دا مسلمان چې الله ولا مال ورکړي ده دې دې خپل مال ته د الله په لاره کې خرج کړي دې د غریبانو د کونډو یتیمانو د فقیرانو د مسکینانو خیال وساتي د ضرورتمند او حاجتمند او ضرورت او حاجتونه یې پوره کړي او بیا کده صاحب نصاب وی په دمانی زکات فرض وی چې دې د خپل مال له زکات او واسي او د الله په لاره کې زکات ورکړي نو یقینا په دې زکات سره په دې صدقات او خیرات سره د دد مال کمیږي نه بلکې د دد مال به نور هم زیاتیږي ځکه مسلمان چې یو عمل کوي دی په یقین سره او په دې عقیده سره کوي چې دا نیک عمل زه کوم د دې بدله او ثواب به والا الله په دنیا کې به راکړي په آخرت کې به راجو راکړي ځکه الله د یو مسلمان د یو نیکو کار هغه نیک عمل او نیکي ضایع کوي نه بلکې د هغې اجر او ثواب والا الله په دنیا او په آخرت کې ورکوي د دې وجې نه د بخاري او د مسلم شریف روایت دی نبی علیه السلام فرمایي د الله فرمان دی حدیث قدسي دی الله فرمایي یا ابن آدم انفق انفق عليك او د آدم بچیا ته زما په لاره کې خرج کوه زما په تا باندې خرج کوم نو چې ته د الله په لاره کې خرج کوې الله به د هغې ونستا دپاره انتظام او بندوبست کوي چنانچه یو انصاري صحابي دی هغه خپله واقعه بیانوي وایي زما وروڼو نبی علیه السلام ته زما متعلق شکایت وکړو چې د الله پیغمبره زموږ دا ورور ډېر اسراف کوونکی دی لاس یې ډېر کولاو دي په کولاو زړه سره دی جدی نو د خپل مال نه خرج کوي نو دا ډېر اسرافي دی اسراف والا دی وایي نبی علیه السلام مبارک زرا وغوښتل زمانې ته پوس وکړو چې هغه څه کوي وایي ما ورته وایي د الله پیغمبره زما د کجورو په باغ کې چې زما پیسې کې څومره کجورې راشي نو هغه زه د الله په لاره کې خرج کوم او په خپلو ملګرو باندې خرج کوم بس دا خرج دی زما د دې نه علاوه په نورو ذکرو کې خو زه نه خرج کوم وایي نبی علیه السلام راته دعا وکړه انفق ينفق الله عليه ته خرج کوه الله به په تا باندې خرج کوي دا اسراف نه دی دا سخاوت دی دا د الله په لاره کې خرج کول دي د دې په بدله کې به الله په تا باندې خرج کوي هغه انصاري صحابي وایي وایي د نبی علیه السلام د دې دعا برکت داسې و چې وایي نن زه په خپل ټول خاندان کې د ټول نه زیات مالدار او د مال خاوند یم هلکې د الله په لاره کې خرج کوم شومتوب او کنجوسي نه کوم دې هغه په بدله کې الله مال ضرور زیات کو یمحق الله الربا ويربي الصدقات الله د سود مال ختمی بربادی او صدقی والا مال الله زیاتی ته د خپل مال نه زکات ورکه صدقات ورکه خیرات کې دا مال په دې سره کمیږي نه بلکې زیاتیږي مسلمان به په دې عقیده او په دې یقین سره الله په لاره کې خرج کوي ځکه الله فرمایي وما انفقتم من شيء فهو يخلفه کم څه چې تاسو خرج کوئ د هغې بدله به درته ضرور میلاویږي او دا بدله صرف په آخرت کې نه په دنیا کې به درته هم میلاویږي په دنیا کې هم او په آخرت کې هم او چې کله مسلمان باندې زکات فرض شي او دې د خپل مال نه زکات نه ورکوي او دې دا سوچ کوي چې دا پیسې په ما ته ځان سره وساتلې په دې سره زما مال دا د کموالي نه بچ شو مال مې کم نه شو زما محترم یقینا داسې مال داسې نه چې دا زیات شو کم نه شو نه نه بلکې دا کم شو او داسې کم شو چې ډېر زر ده چې الله به دا مال ختم کړي او له به هلاک کړي لکه تېره جمعه موږ د باغ د مالکانو واقعه بیان کړې وه چې پلار به یې د هغې نه خرج کوو او سخاوت به یې کوو او چې بچي راغله او پلار وفات شو وایي زموږ پلار قمقلو ټول مال یې په غریبانانو باندې خوړلی دی وایي نن به د خپل باغ هغه مېوې په داسې پټه طریقه سره شوکوو چې غریبانان ته غټ پته ونه لګي د شپې شپې به د الله عذاب راغی فطاف علیهم طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم فطاف عليها
وهم نائمون تشبيش بي بدا الله دا طرفنا غرزيدون كي عذاب رالي او جي صحاب باغ تلالا ناغ باغ اميوي داسي فرتيوي او داسي ار سخط شيو لك ريبل شوي كت شوي فسل جبروت بي مكمل تور سر الله باغ ختم کرو يو ناننا بور باغ ختم وجي زكاة نوخي لبدي سلام الله دامال ستان اخلي او په مختلفو طریقو سره داسې نه چې ستا سره په جب کې پیسې دي او پیسې دې نه ولګي شوي صرف دغه صورت به وي یا چا در نقلا وکړه هو دا به نه وي خو داسې حالات به راځي داسې مشکلات به راځي داسې کیسونه به درباندې راځي داسې بیماری به راځي داسې جنګ او جګړې به پیدا کېږي چې وروره په روغه کې به په لکونو روپۍ بیا ورکې په کیسونو کې به په لکونو او کړونو روپۍ درته ځي په بیمارو به درباندې لګي مساجد بدل باندھ لے گی فبل طریق بدل نہ اللہ دا مال و بس اللہ پیسے بھی ختم ہی گی قران کے اللہ دا اس واقعات بیان کر گی چہ چلا اللہ مال ور کرو دا مال قدر و کو دا اللہ قرار کی فرش کرو دا مال نور ہم زیاد شو او چہ چلا اللہ مال ور کرو او مال سمر زیاد ہو خدا بھی صحیح حساب نہ ہو بے حساب زیات مال ور الله ور کړو خو چې کله به دې خرج نه کوو او په خلکو به فخر او غرور کوو نو الله دا مال څنګه واغستو او اخري انجام څنګه شو چنانچه قران کې الله په تفصیل سره د قارون واقعا بیان کړی ده چې قارون د څومره مالدار و قارون څومره مالدار چې د هغه د مالدارۍ ذکر الله په قران کې کړی دی دل ما ډیر مال او دولت ورکړو او قارون د موسی علی السلام د ترزو یو ان قارون کان من قوم موسی قران کې الله شلم سپاره کې سورې قصص ته د ما خیال او مې قال شه سورې قصص کې الله شلم سپاره کې تفصیل سره واقعا بیان کړی دا ان قارون کان من قوم موسی فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون الله أنجام بلني فخصفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين الله قارون دا موسى عليه السلام دا قومنا دا موسى عليه السلام دا ترزوه أو مفسرين لكي ويقارون دا موسى ودا هارون عليهم السلام نرسطو دا توراة لوي عالم أو ماهره فتوراة باندي بوري خبو دو دا الله بكتاب باندي او دیر خوب آوازی ہو خیست آواز خوکر آواز من اللہ ورکڑو او مال و دولت ویا اللہ سبرا ورکڑو ما این مفاتحا لتنوق بالعصبت اولی القوة چی دا آمد خزانو کن جانب دفایا پالوانانی و جماعات پا مشکل سر وجد دولے شوی عام کسان بارا مشکل وجد دولے خزانی نا دا خزانو چابیانی اے چې چا به نه دومره ډیر وی کنه چې دا خزانه به څومره وي هغه کې به دا سره او سپین څومره وو هری او جواهرات به څومره وو مال او دولت به څومره وو نو به حساب شو کنه شو او باندې مفسرین وای وای با سلویستو پشپیتو خجرو با دا خزانه د خزانو چابیانې چې دې رکوړلې کېدلې دومره چې نه چابیانې او کونجانې هغه دومره ډیر وی او دومره درنې وی موسی علیہ السلام او د موسی علیہ السلام د قوم بزرگان او مشران ګور د نصیحت کو لا تفرح په دې مال سره ګوره لوی او تکبر مکوا ولی ان الله لا يحب الفرحين
سوچیو تکبر کئی گنا اللہ دانا خوخی دا تکبر کنون کو سرا دلو اچھارو سرا اللہ ورمین و محبت نکئی داسی کسان اللہ تا دیر نا خوخوی اللہ پا دیر خمکی گی زکر لوی ذات دا اللہ دے لوی ذات دا چا دے او لوی دا چا سر خائی گی اللہ سر خائی گی منہ انسان بس لوی وکی کتا لوی کے گنا اغلق بدا کی تکبر راشی نخبر ابتدا دا دیو بورا انتہا دا دیو بورا اللہ دا سر پیدا کرے و جلوخ دا نوزی لبیا سن گئی مردہ بدستی زندہ منہ دجمندو پلاس کی ویجی سن گئی مزہ و سوا سر کیا لازل لبیا کرے چی نلی دل او نکتل او نوری دل او نگرزی دل او نحرکت کے شو بیانی چکو ہونے نمڑا تا بسلو یو کی ستکبر بو کی رحمان بابا بزگوی ہر انسان تا دی انسان پا نظر گورا هر فقیر ته د خپل ځان په نظر ګوره کدي سچ ته محل وي په دنیا کې قبرستان ته د مکان په نظر ګوره که تا له الله ډېر څه درکړي دي خو دا ګورې د لویۍ او د تکبر د فخر او د غرور څیز نه دی موسی علیه السلام او د قوم مشرانو به ورته وي ای قارونه دا هر څه الله درکړي دي او دا د الله د طرف نه امتحان دی ګورې ادی مال او دولت په جوان دي نو یي فخر او غرور ونه کې دته وسوي ته د موسی علی السلام په جواب کې وی قالو انما اوتیتم علی علم عندي ودا ما ته احسان نه ده میرا او شوه استحقاقا را ده میرا او شوه ده یعنی دا مال د مال میرا ودا د الله په ما احسان نه ده بلکې د دې مال زه مستحق او حقدار زده ډیر لوی کمالات او مالی کوم سکر نه الله دا مال را کړل دی دا د الله احسان نه دی احسان نه دی بلا او استحقاق نه بلا دی نو الله قران کې وای دا بدبخت کم نصیبا دا کم عقلا دا سوچ نه کوي ګوري نه اولم یعلم ان الله قد اهلك من قبله من القرون من هو اشد منه قوه واكثر جمعا چرا دنه وخت کې څومره لوی طاقت او قوت والا خلق ډیر شوي دي څومره لوی حکومتونه او بادشاهان لوی بادشاهان ډیر شوي دي څومره لوی مال او دولت والا ډیر شوي دي چې دا وی نن نو او نشان او نشلا ولی دې د خپل زمانی یو عظیم او لوی بادشاه فرعون ته ګوري چې دا فرعون سره لوی بادشاهي و او لوی فوجونه او لښکرې وي لوی مال و دولت و لوی زور و طاقت و شاهده اوی انا ربکم الاعلا ای خلق استاشو ربون لوی رب العیاذ بالله وی زیما او بیا بیوی چه دا موسی علیه السلام هذا الذی هو مهین ولا یکاد یبین دیو خبرم نشی کوله او دسره دیو دیو کمزوره دی ادسره سدی ما سره د مثال بادشاہی دا او بیا دا وی ونادا او ونادا فرعون فی قوم قال یا قوم الیس لی ملک مصر وهذه الانهار تجری من تحتی افلا تبصرون ای وی د مثال بادشاہی دا چا دا وی دا زمان دا او وی دا دریای نیل دا زمان په حکم باندې چلیږي دا زمان دا حکم تابع دی ما سره فوجونه دي لخکری دي بادشاہی دا زور و طاقت ده مال و دولت ده سلطنت و حکومت ده شان و شوکت ده روب و دبدبه ده هیچ کمی نشته او دا موسی علیه السلام ته ما ته وایي چې ستا نه الهه بل رب ده د دې دنیا پیدا کوونکی ده هغه رب ده هغه معبود ده هغه خالق و مالک ده وینا نه انا ربکم الاعلا الله وی زه په کوم څیز باندې چې ته لوی کې په دغه دریاب کې به وپېژنم او داسې وبي ولا ورکړي چې بیا یې چلې والې ای موسی بس مې د دې نه خلاص کړه اوس چېرته خلاص یې در شته په کوم دریاب باندې چې تا غرور کوو په هغه دریاب کې الله ورزست او غرقی کو سره د لخکرو هغه ټول هر څه ختم شو نو اولم یعلم ان الله قد اهلك من القرون من هو اشد منه قوه واكثر جمعا الله ویدا ګورینا چې څومره لوی خلک د دنیا مکه چې تیر شي ما ختم کړه دا دوی سره د مال او دولت کمی نه وو دا ما قرآنی
جانی فانی عارضی تلو رات نوال سیزده دا خود لاز خیره ده نن هر سشتا سبا بسرم نوی نن یو سر صدر وی سبا لدن بدر وی نن وزیر آزم وی سبا لأسیر آزم وی نن وزیر وی سبا لأسیر وی نن امیر وی سبا لفقیر وی نن مادار وی سبا لغریب وی نن زوان وی سبا لبلا وی نن جون وی سبا لمر وی هی فرم نوی علا یا ساکن القصر العلا ستطفن عن قريب في التراب له الملك ينادي كل يوم لدون الموت وبلول الخراب ويأوب عالشان أو خبصورة محلات جوسي دونكو فدي خبر محلات وكوكيان ما دي فخر أو غلوان كي دير زربة طول خار دلان دي دفت شيء نبدي دا محل بي نبدي بنلي نبدي دا كوبي و نبدي جايدادون عمار بيتون أو دكانو نبي نبدي دا مال أو دولتو نبي حيث فهو هر ورځ فرشتو د غیران کې خلقه د مرګ د پاره پیدا کیږي سچ جوړوي دا د قرآنی دو د پاره جوړوي نن ته د آبادی جوړ کړه ډیر سر په بدی باندې فنا او زوال راشي یو بادشاه خپل محل جوړ کړ او ډیر خوشاله و هغې نوم غرور او فخر کړو خلکو نه وایي د پوسکو محل کې څنګه دی ای بادشاه سلامت څه کمې به وي نشته نو هېڅ څه کمې به وي نشته یره په دنیا کې د دې نظیر او مثال نشته یو کس دی بادشاه فدی ولی ګما ودا محل ستا محل نه دی نن ته په دې کې سبا به د دې محل نه جنازو چې ته شیدا به بل چا شي او ودا محل به دې همیشه د پاره نه وي ډیر زر به دې باندې زوړوالی راشي او دا رنگ او روغن دا شی وزیرت به ختم شي بیا به دا د کنډلاتو په شکل کې پروت وي چاند باندې پتن نه لګي چر په دې ځای کې یو محل وو یو ښکلی بنگلوا او یو ښکلی آبادی وه نوم او نشان به یې قدم شي په دې باندې فخر او غرور او وی به نه ونه کېږي نو زما محترم او قارون دا خبرې نه منلې هغوی دا د خپل مهارت په وجه د کمالاتو په وجه باندې دا مال ماته میلاو شوی دی او بیا فخرج علی قومه فی زینته یو ځلی دا مال او دغه سراو سپین یو کولا او میدان دراو وشته چې خلک وویني چې زه څومره لوی شان او شوکت والی یم څومره لوی د مال او د سرو د سپینو خاوند یم نو کم کمزوري مسلمانان چې وو قال الذین هغه کمزوري مسلمانان هغوی وویل يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم كاچون تم د قارون فشان داسي مالو دولت ميلاوي لا هو بين لوي د برخ قارون ته كم علماء حتى موجودو وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ودا لا بندگان تاسو سکوي دې ماته بس هي گئی تاسو چې الله کم ایمان در کړه دې بدل ایمان او بنی کو اعمال چې کم سبیل دی دا د ټول نه لوی دولت دی دا د ټول نه لوی نعمت دی په دغه باندې خوشالي وکړي دې ما پس نه گئی دا د پس وې دوه سيزونه غوړې نه دي خو چې کله زما محترم قارون الله سره د خزانو او د مال او دولت پس مکه کې ورخف کو بیا هغه کسانو د الله شکر ادا کوو وی کده قارون په شان وین په زمونږ هم دغه انجام وې شکر دی چې الله د قارون په شان دی جوړ کړی زما محترمو تمام میراوی دل په صحیح او جایز طریقه دا د الله د طرف نه نعمت ده او د نعمت مال شکر ادا ده چې مسلمان باندې کړه زکات فرشتي چې په خوشالۍ سره دې زکات ورکړي په ځان باندې ګورې وو جوړ نه کړي نو دا مال بیا ځاتیږي او چې دا شې نه وي بیا د قانون په شان مال ختميږي مبصرین لیکي وای چې کله موسی علی السلام قارون ته وی ان الله امرني ان اخذ الزکات الله ما ته حکم کړی چې ستانه زکات وصول کړم او غریبانو ته ورکړم نو یې قارون وی چې ها د وسه پورې به د الله احکام بیانول مونږ به منل او وس چې دی نو تا زمون مال ته چل جوړ کړی دا مال رانه په څه طریقه باندې اخلي نو خپل ملګري مالداري را جمع کړل او هغوی ته یې وویل
چدا موسی علیہ السلام په سر طریقه زمونږ زمونږ مال اغستل غواړي ستاسو څه خیال دی نو یا دوستانو ملګرو ورته ووي چې ته زمونږ مشر یې چې دا څه وکړه بس مونږ ته قبوله ده منظوره ده ویده ووي چې یوه بدکاره زنانه ماله راولې چنانچې یوه بدعمله بدکاره زنانه یې وکتله او هغه یې راوستله قارون هغې زنانه له ډېر لوی مال او دولت ورکړه هغې په دې باندې تیاره کړه چې کله موسی علیه السلام د بیان دپاره ودرېږي نو ته به په هغه باندې تهمت ولګې دلته یې زنانه تیاره کړه او بل طرف ته یې بني اسرائیل جمع کړل او موسی علیه السلام ته وي د الله پیغمبره دې بني اسرائیل ته د الله احکام بیان کړه موسی علیه السلام ودرېدو احکام بیانولې شروع کړه په هغې کې د غل حکم بیان کړو چې څوک لاوه کې لاس به ټیکټ کېږي څوک بدکاري به کوي شادي شونه وي هغه به رجم کېږي په کاڼو به ویشتلی کېږي قانون پاسېدو وي دا حکم د هر چا دپاره دی موسی علیه السلام یې بالکل دا خو د الله عام حکم دی د هر چا دپاره او بیا یوه لویه ګستاخي او بېادبي او یو لوی جرأت یې وکړه او داسې وي وي که دا کار تا کړی بیا موسی علیه السلام یې د الله حکم د هر چا دپاره دی هغه زنانې راوغوښتله وي دا زنانه ستا متعلق تب شان خبره کوي موسی علیه السلام مخې ته چې زنانه ودرېده هغې زنانه به یې قسم ورکړو وي ستا دې په الله قسم رښتیا وایه هغې زنانه وي وي ای د الله پیغمبره ته بې ګناه یې د الله پیغمبر یې پاک صفا سوتره یې خو دې قارون ماله مال راکړی دی او زه یې لمسولی یم چې ته به په موسی علیه السلام باندې دا تهمت ولګې او زه ګواهي ورکوم چې ته پاک یې او د الله پیغمبر یې موسی علیه السلام ډېر زیات خفه شو په ژړا شو او په سیده باندې پرېوت الله ورته وي زما کلمه قولی الارض فانها مطیعه لك دې سپکه ته حکم کوه دا سپکه بس تا خبر ونی ابو جهل پیغمبر وکړه سپکه دې وی راکړه دا قارون ځان تا قارون په زما کې خخیدن شروع شو چې د ځان ګنانو پوری په زما کې ورننه ده وې موسی ما معاف کا فریاد چړای شروع کړه موسی علیه السلام یې چې تاسو معاف شتا دا خو نه قابل معافی جرم ده دومره سنگین انسان ته په باندې لګولې ده زه د الله پیغمبر یم اگر تا بابا باندې دومره غلط تهمت ولګو بیا یې ځمکې ته ځان ته نور راکاږه په چې دا نیم بدنې په دې ځمکې ورخښ شو کنه بیا یې جړا او چلې شروع کړې موسی علیه السلام جالی پیغمبرو وی نورې ځان ته راکاږه خو چې دې څنګه په خلقېدو شو نو بیا سوې ښا زما ما ته دې چلې جوړ کړې نه دومره رې په ځمکې کې روان دی غلطېږي او بیا هم دا وایي وی زما ما ته دې چلې جوړ کړې چې دا مال به واخلې موسی علیہ السلام زمکی ته وی دد ټول مال را جمع کا هغه زمکی مال را جمع کو او پر سر ولا کې هو دوی زدا مال به کوم ستا سره پس ما کې لار چی د قیامت پورې به قارون سره د خپل مال او دولت او د زانو پس ما کې روان وي او خفيږي با چنانچه قران کې الله وی فقصفنا به وبداره الارض فما كان له من فئه ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين وی مون سره د مال او دولت او د خزانو د جایدادونو په ځمکه کې داسې ورخښ کو چې هیڅ چای بیا مدد ونه کو او هیڅ چا مدد کولای شو ځکه د الله په فکر کې راغلی و بیا چېرته چا د الله د عذاب نه بچ کولای شو نو دا یو عبرت دی او سبق دی د هغې خلکو دپاره چې چا له الله مال ورکړی وي او دوی د خپل مال نه زکات نه وباسي نو انجام او حشر بیا داسې وي چې له دې سزا او عذاب له الله صرف آخرت کې نه دنیا کې هم ورکوي د یو جن نبی علیه السلام مبارک فرمای ما منع قرون الزکاه الا بتلاهم الله بالسنين کم خلق چې د خپل مال نه زکات نه وباسي الله و بي قهد سالر و دي اكل جبران نه کی کنه هم د چي جوغاري و او الله تعالی دې زاري کو دا ولي چې موږ د خپل مال نه په صحیح طریقه ور زکات نه ادا کوو په خوشحالي سره زکات ورکوه وای زکات ورکول دا د مسلمان علامت ده د چا علامت ده او نه ورکول دا د منافق علامت او نه ده قران کې الله واقعه بیان کړي ومنهم من عاهد الله لئن اتانا من فضله الله
چاہوی دا اللہ سلام وادی کو لے اللہ کا دیمال راکو اس طرح پڑا رہا کہ بخارج کوم سخاوت بکوم فاللہ ویچی والا مال ورکو شبتو بھی شروع کو او دخبری وادی دی مخوار رو دا دی متعلق مفسرین واقعالی کی ومنافقانو کی اوکسو سعدبا ابن حاطب دا غریبو نبی علیہ السلام ترانو یا رسول اللہ ادعو اللہ ایرزقنی مالا اللہ دعا ہوگی چھو اللہ رانا مال رکھی نبی علیہ السلام دید اللہ بندہ وی کم مال چداغی انسان شکر ادا کی دغانی دیر مال نورد چداغی نبی انسان بیاداغی حقوق نشی ادا کولے داغی حق بید شکر کولے داغی مال جو برد ہے دوینا دا اللہ کی نمبر چھا اللہ بھی سم مال دار کی تک اکثر متغوی کنا اللہ مال دار کی اباز بدا سی یو کس متعلق را تمر گروی اللہ کمائی نکو کاروبار آقا بپلان کی او اگا کاروبار او دل کاروبار شروع کرنے وی آقا بای چی پیسا پکار دا پیسا چی پا ہر طریقی خوش پیسا بھی لگوشی استغفر اللہ ولی مسلمان بدا سی پیسا بھی لگوشی پیسا قارون تا میلاوا فرعون تا میلاوا آمان تا میلاوا ابو جہل تا میلاوا پیسا میلاوی دل تا بولت شرافت او دا کرامت علامت او دخل ندا تا غریبی او بقبل غریبی او دا خوشحالی تا دا کون نوچت شان والی نبی علیہ السلام وطنی نک مات خد ہے جی شکری ادا کی دوینا بیاوتا نبی علیہ السلام نے امانت رضا ان تکون مثل نبی اللہ تا پا دیر آجی نہیں چی زمان پشان شی دما سرستا دیزم نیشتا زمان پیغمبر ولی دا یتیما عاش مسکینا ما دا فقیرا یتیم پیدا شوے دا فقیرے جونی تیر کرے دا مسکرے پا حالت کے دنیا نا رخصت شوے دے او نبی علیہ السلام ورطا دمرا فرمائل وی کسکو وارما اللہ با دا خون زمان دا پارا دا سلو دا سپینو جون کی او صرف سراو سپین نا دا با زمان خی او کس طرف تا چی چل قسم دا خون برا سنوان دی دا سلو دا سپینو و زمان غریبی وارا پیغمبری وخدا کما پیغمبری غریبی وارا فقیرین و مسکنین وارا دیکی زمان دا امت دا پارا تسلی دا بیا چې زکات ته ټول ما ته شو نبی اسلام کا سوې کو د زکات نه انکار وکړو الله آیتونه نازل کړه نبی علیہ السلام ته افسوس وکړو درې پیرې فرمایل یا ویح ثعلبا یا ویح ثعلبا یا ویح ثعلبا پس علبا دې افسوس وی افسوس وی افسوس وی یو رشتہ دار راسو وی الله دې آیاتونه ستا په باره کې نازل کړي او نبی علیہ السلام دوی د خفګان اظهار کړي د فورن مال راوړل وی د الله پیغمبره هو زما دا مال والا نبی علیہ السلام یې الله زما نه کړی یم وی الله ستا مال ته چې دی نو ضرورت دی ورته الله ما نه کړی یم ستا مال زه نه اخلم بیا د ابوبکر صدیق صاحب په دور کې هغوی دوی مانه غستو عمر صاحب دوی مانه غستو عثمان صاحب دوی مانه غستو او د عثمان رضی الله عنه دور خلافت کې د نفاق په حالت کې د دنیا نه لاړو رخصت شو منافق لاړو ایمان الله نصیب نه کړو ځکه د زکات نه انکار کړی و نو زکات به په خوشحالۍ سره ورکوو به در انشاءالله خپل مال خرج کوئ د غریبانانو د فقیرانو د طالب علمانو د مدارسو د دې خصوصا کولی خیال ساتئ او دا زمون فریضه او فرض او ذمواري کولی جوړیږي او په دې سبا الله هم په مال کې خیر و برکت زمون کې زندګۍ کې په هر څیز کې به